د چا در باندې قرض دی ټوله بقایا دې ما ورکړې ده پلار ته وایه هسې تاوان مه کوه یاره سرسایه دې ما ورکړې ده وایا نور د چا در باندې قرض دی ټوله بقایا دې ما ورکړې ده پلار ته وایه هسې تاوان مه کوه یاره سرسایه دې ما ورکړې ده د جدایۍ ستونزه درنه ستونزه ده د جدایۍ ستونزه درنه ستونزه ده لالیه دا په یو ځل نه حل کېږي او د دې ساړو علاج ستا غېږه ده یار دا مسله په کمبل نه حل کېږي د دې ساړه علاج ستا غېږه ده یار دا مسله په کمبل نه حل کېږي چې د باقي ژوند وسیله خرڅه کړم داسې څوک شته چې پې ګرده خرڅه کړم زما د کور به ویډیو بله شي که دواړو سترګو نه یوه خرڅه کړم او د جمې شپه دې وي آباده را تر غاړې وځه ای د ناکامې مینې یاده را تر غاړې وځه لکه زما په شان رد شوی تنها سړي او لکه زما په شان برباده را تر غاړې وځه د ورځې نه وي خو د شپې راوځي ستا د یادونو کاپیلې راوځي چې ستا خطونه به پراته وو پکې د هغې جیب نه اوس تسبیح راوځي خلک زما د بزرګۍ قایل شو د یار په مخ باندې دانې راوځي او د مازدیګر ټیکه زما سره ده شیخان خبر کړی چې د شپې راوځي یا نه وایي چې ستا خطونه به پراته وو پکې د هغې جیب نه اوس تسبیح راوځي خلک زما د بزرګۍ قایل شو د یار په مخ باندې دانې راوځي د مازدیګر ټیکه زما سره ده شیخان خبر کړی چې د شپې راوځي دا ستا د زوی د اپریشن مسله څنګه شوله او ستا په لاس کې د بنګړو د سودا څه چلو شو او د خپلېدو په تدبیرونو باندې ستړی شومه خدایه زما د درلېږلي دوا څه چلو شو زهر که د ریل ګاډي باټلۍ ښه ده کومه طریقه د خودکشۍ ښه ده او ستاسو د پکي باره کې څه خیال دی وزن له څادر او که رسۍ ښه ده ووایه وایزه د عشق ته بېله دم او که د سور کاغذ ګولۍ ښه ده کم از کم د مختې ګاونډۍ خو ده ما نه ستا د غوږ د غوالۍ ښه ده بانۍ وکړه تقاضې ته لاړو او شیخ په اودس کې میکدې ته لاړو بانۍ وکړه تقاضې ته لاړو شیخ په اودس کې میکدې ته لاړو عمر یې ټول په میخانه کې تیر کړو اوس چې بوډا شو نو کعبې ته لاړو عمر یې ټول په میخانه کې تیر کړو اوس چې بوډا شو نو کعبې ته لاړو ډېر له ناکامه یې کړې پټې سترګې بیا ستاسو بندې دروازې ته لاړو د درمان ټوله ګناه ستا په غاړه په بې خدۍ کې که سجدې ته لاړو او ستا نزدیکیت او چرته زه یاره هسې نه بیدار چرته له خوبه شم رد کړو ستا تسبو زما د خولې خواهش زار دی د بې وخته ملاتوبه شم شپه راته ورځ شي او د ورځې نه مې شپه جوړېږي زما د کور په دیوالونو ستا صحره جوړېږي خدای شته دی که خوشحالي مې وي د نوک برابر او غم مې دومره چې زما په شانتې دوه جوړېږي او عشق بیخي کړمه خراب په سپینه ګیره عشق بیخي کړمه خراب په سپینه ګیره رانه پاتې شو محراب په سپینه ګیره د واعظ او د زاهد د لاس ازاد وي ما اغستی د رباب په سپینه ګیره د واعظ او د زاهد د لاس ازاد وي ما اغستی د رباب په سپینه ګیره د ریا تسبیح مې جیب کې اوس پرتې وي ګرځوم لاس کې ګلاب په سپینه ګیره د ریا تسبیح مې جیب کې اوس پرتې وي ګرځوم لاس کې ګلاب په سپینه ګیره په تیر عمر مې یو ښکلي له زړه ورکو لګومه تور غذا په سپینه ګیره او ستا لیونو کې په اول نمبر یم خو په قطار کې اخیري سړی یم د وخت جابر ته چې تسلیم نه یم زه په دې ښار کې اخیري سړی یم او دغه اخیري شعرونه نور دي چې تا پسې دوزخ ته د جنت نه به راځي سړی تا پسې خفه نه مړه تا پسې خمري سړی او تا پسې به تیر شي زایدان د ایمانونو نه تا پسې خو نیم مسکي سلام راګرځوي سړی او تا پسې په غرونو کې مشکلې لارې سمانه تا پسې کشي
پولیس رات په وਹੀ سړی ډیر مننه